درنو لیدونکو السلام علیکم. کابل هوایی ډګر کې له شاوخوا یوې میاشتې ځنډ وروسته د سوداګریزو الوتکو لومړنۍ ناسته نن د پی آی ای شرکت وکړه. دغه پاکستانی الوتکه چې شاوخوا لس کسان یې راوړي وو، له دې خوا پکې سل کسان ولاړل. پی آی ای نه دي ویلي چې په اونۍ کې به څو پروازونه کوي. یاد دې وي چې آریانا افغان هوایي شرکت بیا لس ورځې وړاندې کورنۍ الوتنې هم پیل کړې دي. بلخوا د مرستو پر دوام بلجیم په افغانستان کې له اړمنو سره 2 میلیون ایرو مرسته کوي. په بلجیم کې د پراختیا وزارتونو د همغږۍ وزیرې میریم کتیر د سویس په جنیوا جوړې شوې غونډه کې د ګډون پر مهال اعلان کړه. دوی وویل چې دا مرسته به د ملګرو ملتونو د بشري مرستو په چوکاټ کې افغانستان ته استول کیږي. بلخوا د روغتیا نړیوال سازمان وایي 340 میټریک ټنه روغتیایي توکي په والوتکه کې مزار شریف ښار ته لیږدول شوي دي. WH او پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی دی چې دا مرسته به د 2000 هغو کسانو لپاره بسنه وکړي چې بیړنۍ روغتیایي همکاریو ته اړتیا لري. تر دې وړاندې د قطر په ګډون ځینو عربي هیوادونو هم ورته مرستې له افغانستان سره کړي دي. بلخوا په بلخ کې 2 انسان تښتونکي په ځوابي ډزو کې وژل شوي دي. بلخ کې د طالبانو مسؤلین وایي تېره شپه د طالبانو او انسان تښتونکو ترمنځ نښته کې 2 انسان تښتونکي وژل شوي او 5 نور یې ټپیان کړي دي. د دوی په خبره په دې نښته کې یو طالب جنګیالی هم ټپي شوی دی. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه، ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.